خیار د دې ویډیو شروعات ز د دې خبرې نکوم چې په خوانه زمانه کې بد یو ډه غډا کتلو د پاره خلک یو مخصوص ځای دیخانه طرف تتلل کوم دیخانه کې بچي اغندې خپل ځان خلکو ته د ډانس په شکل کې لغړ سوغړ او بربند پېښ کو چې په اغې به د تماشګیرو نه داد وصولو خو دې کې دا خبر هم یاد ساتلو والده چې اغه ټایم کې چا هم د اغه یو نه دا تپوس کړي د چت دا کار ولي کې نو پسو کې بد 99.99% خلکو جواب داو چې زه مجبور یم او زه دا کار د شوق نه نکوم خو حقیقت به هم داو چې د خلکو په مخامخ بربند او بهوده ډانس کول وال دغه یانو مجبورې به وکتی شو نو د چا به خاون بی غیرت او د چا په سر باندې به د پلار رور سورې نو په دې وجه د دوه ټیمه روزي ګټلو د پاره به دغه یانو خپل عزت د خلکو په مخامخ نیلام کو خو خیر زما د دې ټولې خبرې مطلب دار چې د پخوانی یانو اغه انډیتوب به صحه پورې زین منو خو اوسنی وخت کې چې کم انډیتوب اوسنی انډیانو په مختصر او بهوده لباس کې په ټیک ټاک شروع کړی دی نو سوال دا پیدا کیږي چې آیا اوسنی انډیانی د هاغه تخانو پیداوار دی یا د دې په سر باندې د یو غیرتی پلار غیرتی رور یا د یو غیرتی خاوند سوري نشتا زما د دې سوال جواب ما تستاسو ټولو پښتنو نه د دې ویډیو په کمنټس کې پکار دی خیر نن چې د چاباره کې دا ویډیو کولو والی یم نو اگر زما د دې شومپړک خابیری د هیڅ تعارف محتاج نه دی ځکه چې هغې آلریډي د ځان دپاره د خلکو نه هاغه جولین او لارجن تعریفونه د هاغه انویسټمنټ په شکل کې رایستې دي کم انویسټمنټ کې چې نقصان بالکل نه او فایده ډبل وي راځئ تاسو یې هم وګورئ اب ہوگا کیا اور مجھ کو پتا نه نه میډم زما دا واوره چې کم سیزونو ته ښځه ذات بې وخته خپل زړه ټینګ نه کړي نو په هغه کیسونو کې بعد کې دوایی په کار نه بلکې دواخان بهر راوځي صحیح دی وی خیر د دې دواړو دی اصلي کار ناموله د سونی اوبه ورکولو د پاره به مونږ اوس دې له ځان ځان له په خپل ټیوننګ باندې د پاکسټ فریکوینسي سیټ کو په دې وجه په اول کې زه شروعات کوم د پیریانو د دې جورابې نه د کے پی کے د یونیجی ادارې نه د پنجاب صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان ته رسیدو والا دی او گدمخ کارغو دا سی ډیر خلک په شک شوبات کې اچولی دي چې څنګه یو عام جینې د منیسټر په آفیس کې منیسټر په خپل ځان مشغولی بالکل دی صحیح وې زکه چې خپې او چتون لازمی دي او اسی هم او چت خپو ته وزیران سچ د وزیر غولو کې وزیر خان هم د ټینګینی بل خبر دا چې تاسو کې بزیات تر کسان دا سوچ کوي چې دا بیماری دې ته اوسنی ټایم کې د ټیک ټاک نه لګېدلې ده نو نه بای پښولو کې د شیطان د شومپړک نه شوملی رستلو وال دی شوکتی شا غپی ته دا مرویسی کینسر د نن نه دوه کال مخکې اغه ټایم کې لګېدلې دی کم ټایم کې بچی پخوانی بی غیرت د بل دی ال ته لونګین او خپل زیرو ته نمکین وي یعنی زما مطلب کم ټایم کې چې ټیک ټاک نو راځي تاسو هم وګورئ اس دیزے کی دیو پختنی جنے صدا سے کس میں پکچر کتو نباد اول خطا سو خپل زان دا دی خپل خپل خامار نراز وڑن کے او بیا حقیقت او آئے چی دی دا شیطان لشرتا شلوت تزرکولو والا دا پکچر تاسو تسنگو لگی دل یارا خبری بکی نیشتا پل بے حیائی دا پول بے غیرتی دا او پول کنجر توب دے خو بل طرف تا نن سبا دا ڈیجیٹل پیری دا خلکو نزان خلاصول دا پار دا خبر ہم کی میرے امی ابو دونوں میرے ساتھ ہیں سپورٹ ہے میری باقی فیملی کا تو کچھ ہے کچھ نہیں ہے بٹ سب کا سپورٹ ہے میرے ساتھ بھائی سب کا سپورٹ ہے بالکل میڈم تا تب دا فیملی دا طرف نا سپورٹ ہی او اگی بتا سپورٹ کی خود دی مطلب دا نش چی تا فیملی سپورٹ کی نو تا پر تک پغاڑا کا او دا معاشرت تس نا سکولو سرا سرا دا خلکو دا خل بمبی پا خلط آخلوت خل خلو کا تو پاک مارا نریشتی ڈاکٹر سے کہے وی رائز دی کڑے وی دا بلا بار ویٹ کی راتن نشا پا ما پسی دا خولی زیا آر چی دا پسی دروز دا نون دا ارو ہتم نمبر تی زیا بیا با کو نٹنگ نا کی خیر اس رازم دی 52 نمبر کی حق کی حق شا یعنی زما مطلب حریم شا باندے
اول کی غمات تاسو ټول دا خبره وکي چې یو عام انسان په خپل اپروچ باندې تر کم ځای رسیدي شي، نو یقینا تاسو ذهن ته بدا راځي چې د هر عام انسان د پاره خپل نازم اعلی سره ملاوېدلو ته هم د یو غټ اپروچ ضرورت وي. خو بل طرف ته کچري تاسو ته په ځان باندې خپې او چتول د سوړي په سوري کې د سلایي والو برابر کار ښکاري، نو بیا نازمان څه چې د غټو غټو وزیرانو هغه وړوکي شودمیر به هم د ستاسو خپې سټي، ځکه چې دا خبره پریکټیکلی اوسنی وخت کې پوره دنیا ته ثابتولو والو دا بمبولکه نن په هغه سټیج ولاړه ده چې د یو عام انسان دې سایډ ته هم سوچ لاړ شي چې عمران خان د دې لالا، نواز شریف د دې ماما، سراج الحق د دې کاکا، فاروق ستار د دې نیکو، او پاتش بلاول نو هغه ته خدا کله خور وي او کله رور. خو خیر دغه اهم شخصیات او سداسې قسمه نورو خلکو سره ملاوېدو باندې به اوس ستاسو دا مازغه د دې باره کې بیا چیچل چیچل کی چې آخر دې سره هغه کومه ګیدړ سنګیدا چې نن د پاکستان دا اهم شخصیات دې ته سره د توکانو په لاس ولاړ دي. نو زما د دې سوال جواب به اوس تاسو ته د اوړو دا کولپه په خپل در کې نه مړې ته یو پیر بیا وایا نه هغه خو ټیک شو. خو دې تیر شو ورځو کې تا د مبشر لقمان جاز سره هم لبې کولې، نو هغې ته په کومه ذریعه رسېدلې وې؟ دا خو ټیک شو. خو نن سبا ستا یو نه منلو والا خبرې په دې سوچ کې اچولې یم چې ته وایې چې زما د میاشتې خرچه د دوو لکو د پاسه ده، نو دا دومره پیسې د کم ځای نه راځي؟ وای وای، نو ستا ورځ اسلام آباد شپه په امارات چکرو پسې ګرځي ته هر ټایم سات په سات، نو حیران شمه په دې چې دا ته څنګه کې برداشت یو پورو کې. خیر اوس راځم د دې په هغه پبلیسیټي سټنډ باندې د کومې د لاسه چې نن سبا دا په ټرینډنګ کې چلیږي، یعنی زما مطلب د دې هغه ویډیو کومه کې چې دا د وزارت خارجه په آفیس کې د وزیر اعظم په کرسۍ د قائد اعظم د تصویر د لاندې هغه جرتوب کی کم جرتوب باندې چې نارملی بالا خانی مشهوري. خو خیر سوچ والا خبره داره چې د کمی کرسۍ د پاره د پاټو غټ غټ لیډران سره د غټ اپروچ پار وز مهنت او مال دولت لګولو باوجود بیا هم دغه لیډرانو ته دغه کرسۍ ته رسیدل ممکن نه وي. نو بل طرف ته د یو څو بې ضمیره لیډرانو په وجه دی کی حقشا نن دا خبره ثابته کړه چې غل د کورې نو د چوکیدار ساتلو او تاله لګولو څه فایده نه وي. خو بس بس نور را باندې سپین سپین مه وایه، کنی نه به زه یم او نه به د ټوپک مار نام و نشانی. خیر که زما دا خبرې تاسو ته صحیح لګېدلی، نو پلیز دا ویډیو لایک، چینل سبسکرایب او بیل بټن ګوري ضروری ده، دا ضرور دباو کې. What are you waiting for? Subscribe.